رازونو اداګانو دې زيوړم په دې سترګو بلاګانو دې زيوړم کازار زلتو بکرم ستا د مینې اننګو سرو لبانو دې زيوړم بي غیرته ته خپله خور مور نه لري چې پردې تور سره تنګې هغه خو نه لرم د زړ سره ځکه خو تا پسې منډې وهم چې ځان له د مینې کور آباد کړم قربان دي شم کته ما په کولې مو ولې کنا وې ما در تقبل خون بخله دې او که یقین دې ناراضي کنا نو چې په والله کچرو کې در سره لیکلو کما غلی شا ای ستادي نازونه داګانو خو مونږ ته باکړیو کنا سلام علیکم موری وعلیکم سلام لوری ډیر دینه وخت کو طبیعت خو ټیک ده کنه اوسې و موری د دې سو کم بی وسه غریب نه پیدا کی غریب ول بچی بیا سم شو موری دا باز باز سپیچلی ونی شي نو بیا ولی ارچا ته خلاچی لوری په دې خو دې خبر بزن لړ نه خوري مخلص نو وینځه روټه می ګرمه کړې چې روټه اخري او هر شي زه دې لګا ترو کړه ورزم کپلار دران نو ورته ترو کړه می تللی ده شاګر کړه ډیر شیرونه لړکه ولاما یو جنې او په ولا چې غر کو پر کې کړو اوې په پوز مشوم نه پری دي نه را په نه کا دا داسي بيماري ده چې نه په بدماشه خږي او نه په خانه څه مطلب ولاما مطلب مې دا ده چې مینا خو غلامي ده او بدمای سره غلامی نه منی اخو غریب په خپل هر وخت دلوري نه پدوي ستا یو بیجیبن رول په داسې نادر سمبر مړ شو او
مرتاد هغه د قاتل خلاف هیڅ اکشن ونه غوښ سر دغه قاتل بچا خان دی کله په انګای او کله په بنګای خدا هم څه خارې نه قرسان نه دی چې دلته د دنګا بنګانه خلک راځي زه به دغه نه تپوس کوم چې قانون سره د دښمنۍ کولو انجام سي خدایا خسته خپلې جینې راکې لور د ماما یا د ترورې راکې زما د مور او د خور خیال چې ساتینا خدایا د کوم غوندې جینې راکې با آشنایې چې زه نازېږم زه پښتنه یم ستا په پت په ناسته یم په پت خو زه هم ستا ولاړ یم ګل خاورې دې مشه د سوندو سره د خدای نه خو زه هم دغه سوال وم چې خدایه مال جانان راکې خو مزیدار راکې تاسکه بچی لیونه شی لیونه کیګم بنا پلارا د کله نه چې می هاغه جنې لیدل دا نو دې مزغو می کار پر خو دېل خا نو دې مینې پر یاندی خدا را ته وایا چې هغه جنې دسو ا در رحم ګل کا کالور او د غلام چن غلدا او کدا جنې زمانه شو پلارا نو قسم می دې په خوده چې دا ځان درته ولم نه بچی نه ته به ځان نه ولې کېږي به هغه څه چې ستا زړه غواړي داسې نه شي کېدی خان زما لور د غلام چنغله ده او د هغه سره کوژدن شوې ده دا کوژدن ماتېدیم شي خان پښتانه چې یو ځل چاله خور لور ورکړي نو هغه به یې په مرګ پرېږدي خان ښه سوچ دې وکړه بوډا کنې دا بدله ښه نه شي زه پښتون یم خان زما سر قلم کې دی شي خو زه د خپل جبې نه نشم اورې دی سید مکورې ما زما در لډیر دولت تر کم وا خدای وا و چې پښتون دې کړه پیدا پښتو ته اخلي وخت دا دې کم انصاف دې کم قانون خان زه غریب ضرور یم خو بې غیرت نه یم بیا په دې خپل غیرت باندې ټینګ اوسه لارا مخه له مرانه شي ګوره په دې خلکو بدل سر وګرځوم سر مخه شه ملونه د ګناله پلار ته پرې خفرالي ولي یره خزي زه خو هم چې الله پاک دې غریب سړي ته لور نه ورکوي او چې بیا ورکوي نو بیا دې ورسره مټې هم ورکوي نو ګلالۍ پلار ولې ته وګوره ښځې دې خانانو ته چې اوس یې زموږ عزت پورې خندا شروع کړه خور ده بده ده ښځې چې زما لور کوژدن شوې ده خو بیا هم ولې دا لور خور څه غوا میخه ده څه چې سړی بې هر چا نه ورکوي مورې نې پیغلې خو په خپل غیرت او په پښتو ځان قربانی او زه بیا ستاسو لور نه زویم زوی زه په دې کلي کې داسې کپرې نه وینم چې زما عزت ته څوک لاس واچوي غلامیا غیرت او پښتو به نه تاسې په لنډو مې پویا وا پښتو په مزد کې خو داسې چرې نه ریشلې یا د خانه پر شته دا مې راو چې سب یو پښتون یم نو دا کپلې نه پر خاطر شي زما څه سره نشي پاتې ده باور غریب سره به سي او دا غ پښتو غیرت به سي خان کم سړی کې چې غیرت او پښتو نه هغه سړی کې کوم سره ایمان او بیا زه غریب ما او بیا غیرت نه ما ولې دا به غره ته ورته مونږ ښکاره شو ته زمونږ تعالی سټې او بیا ته به مونږ ته پښتو غیرت خې
زمون غلام او ما ته وی چې زستا فیصله نه منم زما فیصله چې څوک نه مني نو بیا زه پاغه داسې منم بچا خان په کوم ځړه کې چې مینه نوي هغه انسان نه زناور دی او هر انسان جون کې مینه یو ځل خامخا کوي کا هجرتي بچا خاني او کا الماس دمر بیا تم زما یو خبره ور الماس هجرتي همیشه د انسان د وینې سره مینه کړې د وینې سره دمه دمه همیشه د پیسو سره مینه د پیسو سره ځکه خو ته زمم چې د مینې د پاکه نامه مو بدنامه تمینه خو دویم نوم بدنامی ده بچا خان او بیا غمینه وسوی چې بدنامی پکې نه وي او بیا غ چارشتیا ویلې وي مینه که پیغور شي که الزام شي مینه مینه ده خیر دې که انسان پکې بدنام شي مینه مینه په دې خبرو خپل له دوکه مو ورکو الماس ولې چې زما د دنیا نو مقصد نشته ځکه خو زه د مینې نفرت کوم نه
جمال خانه بچه تا د سبق ډوډو سر شوې تا خو زه په خپل ژوند ستومانه کړم پلاره په ژوند ته نه په ژوند خو دې زه ستومانه کړم ته دومره اوچت خان زین او یو ارمان مینه پوره کېږي په خانه باندې ته خپل نصیب نشې بدلولی تا د اسمانونو پیسلې دي خو زما هم یوه خبره واوره پلاره چې زما نه شوه نو والله کرانه د بل په ډولۍ کې کېني اوس خو باید په زور راولم په زور زما کور ته بغیر اجازه ته درتلو جرأت څنګه وکړو زه هم وده دلته نه وده دلته نه ته خو ما ته د سره څه پښتون نه ښکارې قربان دې شم که ته ما هر څه ګڼې نن ما شاته ټولې کشتۍ سېزلې دي او دا ډوډۍ مې تا پسې راوړې ده پدی ڈولے کے پدی بوزم اگر کپا رضائی او کپا زور مجبوروں میں مدد را سرا خپا رضا را سرا روانا شا زستا بنت سڑی لپا مخمان دے لڑی پکو اختو اے نبیا دکھتا ارکانو
باندې شم هلا وسط سړی لور جوړ شي اوې پکر خدي سر کې خو دو چې تا کله کدا ډوله
سا ڈاکٹرا چه زما زوی بچ شو گنی دا اسپتال با می درلا لوٹی لوٹی کرو داو گوره پا دی دنیا که دا دوم را بیو خوب خلق موشتا باچه خان در نن پور خود تا سرو سر سودا کردی دا خونن تا سر یو خز سودا کردی دا باچه خان با کتاب که خز سر سودا کن بی غیرتی دا بی غیرتی که باچه خان با کتاب که خز سر سودا کن بی غیرتی دا دا مسلمان سر سودا کن کم دا غیرت کار دی بزدول خبر پریدا دا مطلب خبر کو دا مطلب که تویل سواری زویل دا غوارم چی دا کم انسان سر سودا کن لزر آغلیم که آغا بد شو نو زمان دا مین سر خوش شرم نتیت شی خدا والا تسویز بی که دا دیونی ویشتو نو کسم پا خوده چی زدتا پا گولی ولم قانون دے چه زما سڑی مڑ شو او زما نیازبین زوی پا گولو سورے سورے شو او تاسو تروسو پوری قاتل گرفتار نکڑے شو گرفتار بشی تر سو با بچ کی قانون لاس جیرو کد یو نه یو رز با ضرور دا قانون لاس دا رز تی گرفتارے او کنه گرفتارے او که یو ظلمالا پا گوتو راغلو نبیا با ما نگیلے دکھے تم د خانه په نشه کې دا مهر غوا چې ستا زوم د یو غریب سړي په عزت پورې خندا کړې ده او بیا څه رښتیا چا ویلي دي چې کوی مه کنه د بل سړي په لار کې چې رشتا به د کوی په غاړه لاړ شي انډرسټینډ
مدام آشنا خپل عزت کوه چې عزت غواړې او بدل د سخو سره شربت غواړې او بیا تا خو د غیرتو د پښتو کار کړی دی. باچا خانه تنګ آمد نو بجنګ آمد، چې سړی تنګ شي نو بجنګ شي. وایس فکر مه کوه یار، چې زمونږ د غیرې خانې ته رالې که نه سپین بازګرده سپین. ډېره ډېره مهرباني باچا خانه، ستا د نرتوب چې مې څومره کیسې اورېدلې وې ته خو د هغې نه هم دوه ګوتې بره وکړه. آشنا پښتون خدای نر پیدا کړی دی او په نرتوب به مري. ځان مې پروا نشته باچا خانه، خو غم را سره د هغه بوډۍ مور او د ترور دی. رښتیا ویلی دی اوبو په ځای مې وینې د زړه ورکې، خو خپل مې نه کو یو بدماش نه اجرتي. که ټول عمر ورسره وکړې خواري خپله به نه کړې یوه ډمه بازاري، او بیا د ډمې خو دین ایمان پیسه ده پیسه، ډمه په مینه سپېږي. چوپ څه منم چې زموږ دین ایمان پیسه ده، خو ته راته ووایه چې پیسه د چا نه ده خوښه. مونږ د پیسې په بدل کې انسان نه مینه ورکو، او ته د پیسې په بدل کې انسان نه وینه کړې. وینه ترې د خدای په کتاب کې زموږ د ګناه معافي شته، خو یو اجرتي د ګناه معافي نشته. ته زما د مینې سر زما د نفرت قابل هم نه
ته زه نه لالي کو ته خو په دې ګنده بازار کښې نه د عزت په کور کښې په کار وي د عزت په کور کښې که څنګه دې په خدای وي چې نور رانه په دې دوزخ کښې کېنلې راځه ما سره سره Thank you.
قربان شم ما تا ته ویلو کنه چې ما تا ته پر خون بخله بخله مو او بخله می ده خان سره د خکری آرام کړی دی او د خپل جرګلې سره داسې په آرام ناستې کومه جلۍ چې زما د زوی نامې جوړه نه شوه ابه زما ته غلام نه جوړېږي زما ته غلام نه خان نه زه غلام یم خو ته غلط شوې زه غلام ستا نه زه غلام د هغه مصطفی یم د چا د مخه چې دا ټول جهان آباد دی تا غنده که تا بی غیرت نا خلیشه
باچا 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 Thank you.